ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا. ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. زما عزت مندونو او حاضرینو، حضر ستاسو شکر گزارم چې تاسو په مینه او محبت ناسي. حضر اللہ نے دعا کوم کہ اللہ کی کتاب سے الفاظ تاسو مخ کے بیان کم داغے فہم خدای تاسو لمبر کی اور زما ذریعے نجات سے ابھر گئی. تاس کا داخ پترا کہ کل دنیا آباد ادا نو بدی دنیا کے دو قسم انقلابات راضی. یہ انقلابی کہ جب ملک اقتدار دوسری پلاس کی اغد نواغستیشی و بلف کی واقعی دا قسم انقلاب پر ملک کے بلکہ پر طول دنیا کے کافروں مراولی مسلمان مراولی نند یو تخت سبا بل تخت نند یو تخت سبا تخترا. دا انقلاب جو دنیا اور جو دولت اور جو اقتدار دا عرص اس گئی پاک آگے کافر کو مسلمانی ہم پدے کی طور شریف دی. یوگین قسم انقلاب دے چاہے تو انقلاب دا عقیدے اور معاشرے ہوئی، یعنی عقیدہ اول اور آگے پذائے بلا عقیدہ ثابت ہو دائیں گے جن گزارا اور پدی جن کے غم خادے طریقے بدلول اور آگے پذائے بل راورن دے انقلاب باندھے دو کا سکار کئی. ہمیشہ کو یو ڈلود انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کیا غی با د مخلوق کو اگر مخکینی عقائد وان کرو اور یو نور عقیدہ کیا غی تب اللہ علیہ اغب یخل کی ظلم کی غول دو اور داغی مقابل باطل پرس اور شیطان اگئی ہمیشہ دا کوشش کو چکمت ذریعہ جد انسان دا اللہ سرد جوڑ اور دا تعلق دا اور انسان کے خدای پہ جندیشی اغران کی اور دار پذہن کی اور غلط عقیدہ و گردئی کہ آگے تو کفر و شرک ہوئی. دا جماعتنا جدا عقیدہ بے صحیح بزرگ عمر بولا و باطل عقیدہ بے بیانولا رد کولا داد انبیاء علیہ السلام جماعتوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل اللہ پیغمبر کو راوی لے گئے نٹیر سیزنوں کہ رب العزت دعوت وجہ بند کر ذکر نبی علیہ السلام نم قرآن کی ذکر کئی نو رحمت اللہ ذکر کئی چتر رحمت تا مخلوقات نو غدیر لارے دا عذاب کی بڑی غصے و دا غضب کی بڑی اغا بند شے. یو دعوی چې د شرک یو لار پرانستې وه
پیریان با برا قتل او برا چې رب العزت با فرشتو ته کوم حکم کو چې سبا بداکار کوئی نو دې پیریان با حکم واورید نو کده چې کوم ایجنټانو د شرک ترویتیان جوگیان منتریان ظاهران چو هغه ته وایي چې برا اسمانونو کې نن دا حکم وشو او سبا بداکار داسې کیږي هغه پیران چو هغه جوگیان چو هغه به خلقو ته وایي چې سبا بداکار کیږي سبا هغه کار وشو نو خلقو به هغه مددګاران نیول چې ګوره دته پته سبا حال دته معلوم دی او د سبا په حالت دی پوهیږي نو خلق باید هغه په مخ کې په سجده پریوتل او هغه به مددگار او کارساز حاجت روا نیول رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله الله راولېږه یو احسان در رب العزت دا شو چې پیریان د برتلو نه بند شو کله چې هغه به برتلو نو د بره نه ورته عذاب راته شغلې براتلې او هغه به پوښتې شو هغه بند شو دا پیریان را جمع شو او شیطان ته کېناستې چې په خوا به مونږ برتلو اوس بره نشو تللی هسې چل شی په دنیا کې چې زمونږ دا عقل اولې بند شوي دي شیطان ورته وایي چې تاسو په ټوله دنیا وګرځئ او وګورئ چې کومه واقعه نه شوې ده چې داسې حالت وشي چې موږ بره نشو تللی د شام د نصیبین د علاقې یوه ډله د جناتو د پیریانو هغوی ته حواله شوه چې تاسو د تهامي صوبه کې وګرځئ حجاز او تهامه هغه علاقې ته وایي چې په هغې کې مکه معظمه او مدینه منوره دي دا یو لویه علاقه ده تقریبا 500 میله کې اوږده ده او 200 میله پلنه ده په دې علاقه هغه ډله د نصیبین د شام چې وه نو هغې ته یې حواله کړه داسې هر ټولي ته یې بیل بیل علاقه حواله کړې چې تاسو وګرځئ دا پیریان چې راغلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم طائف ته تشریف وړو د پاره د الله د دین د رسولو او د تبلیغ واپس حضرت راته یو مقام د نخلا یو کجوري ونه ده د هغې لاندې حضرت لار دی او قرآن لولي پیریان په دې آواز باندې روانو شپه وه او نبي علیه السلام ته ورسېدل حضرت لاړو او الته قرآن لستو مونځ کو ابوس کې قرآن لستو دې پیریانو عربي باندې پیدل عربو دای چې وخت کې خودلو نو د نبی علیه السلام قرآن ته وخت کې خود اذان به پوکو قرآن کې چې کومه مسله وا یو الله حاجت روا دی یو رب العزت چې هغه هر څه کولی شي دا خبره د ټولې دنیا نه خلاف وه ځکه دنیا تن شوې وه تقسیم شوې وه په هندوستان کې د هندوستان خلقو کرشن مہاراج سیتا راون دا خلق مددگار ګرځولي او د عبادت وکړو او د دې په نوم به نظر نیاز پیش کو چې دا کارساز دي او مددګاران دي جاپان کې سیام کې چین کې په بعض حصوں کې بدھ مت او هغه بدھ چې کوم د عیسی علیه السلام نه تقریبا 300 کاله مخکې تیر شوی او د هغې مجسمې جوړې کړې هغه ته په سجده پراته او هغه کارساز حاجت روا ګرځولی دارنګې شام کې روم کې اټلی کې جرمني کې د عیسی علیہ السلام شکلونه جوړ شیو او عیسی علیہ السلام ته مخلوقات میں عبادت پروت ہو او دا عقیدہ چې عیسی علیہ السلام زمین حاجت روا دے په عربو کې لات منات عزا
نیکان بندیان تیرشیو او دا غیر نیکان بندیان په درگاہونو کې مخلوقات پروتو الغرض ټول دنیا داسې ویشل شوی وه د دنیا په هر کونه کې په هر خطه کې په هر ملک کې پاک رب العزت تیر شو د مخلوقات نه او هر چا ځان له یو حاجت روا کارساز مددگار ګرځولیو او دا عقیده د مخلوقات چې پاک رب العزت خپل خدایي مخلوقات ته حواله کړی ده څوک د باد ذمہ دار دی څوک د طب ذمہ دار دی څوک د صفو کی ذمہ دار دی دارنګه څوک ټکا اور کوي څوک فائدہ اور کوي څوک اولاد اور کوي ہندوستان کے سیتا کرشن آدھا کسان مددگار گزوری شروع پو یورپ کے پشام اور روم کے عیسیٰ علیہ السلام عزیر علیہ السلام گزوری شروع عربی دنیا کے لات منات اور عزا گردولی شروع جاپان اور چین کے بدھ گردولی شروع مخلوقات طول دا اللہ نے برگشت شروع دے پیریان کے در حضرت تقریر واورے نو قرآن کے مستقل صورت پہ صورت جن جو کم درشم سپارہ کے دے پیریان کو کی جلگاؤ کڑا کہ دا خواہی بخبر ہے زموں خدا عقیدہ دا جو مخلوقات کے مددگاران نور دی حاجت روا نور دی ذمہ دار نور دی اور دا کتاب خواہی بے دغوار بل مددگار نشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا داغی وحی شویرہ قل اوحی الیہ انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا به وا پیغمبر خلقو تا ما تا اللہ وحی اکرا چو پیریانو وقت قرآن تک خودو اور چکر قرآن وارد نکور کے پیان ہوئی من یو ناشنا کتاب آورے دو عجباً ناشنا غیر توئی کیا خبر چانی کری من ناشنا خبر آورے دا اور ناشنا کتاب دا سے یہدی الی الرشد فآمنا به من دا سے کتاب آورے کہ اصلاح تا صحیح لار تلار گئی نو من چوارد من کو فورن مانا اور خبر پاگئی کتاب کے دعویٰ کیا اللہ مددگار دے وَلَن نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا نظر پس خدای سره مونږ اسم نصدار کو شرک کوئی برختا عربائی کی دا زما شریک دے یعنی دما سره برخه دا شرک کوئی حصے تا مونږ به خدای سره بل څو برخه خور نه ګرځو لکه څنګه پښتانه چې وایي د برخه خاوندان پیریان وایي لن نشرک بربنا احدا شری موږ به خدای سره دا کار بیان کوو وانه تعالی جد ربنا متخذ صاحبه ولا ولدا زمن الله دې چته دا الله نائب نشته نه خلاشته نه اولاد شته وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا أَذَلَّا شَتَتًا او زمون هغه بشر بیوقوف په خدای دې ضرور تپلی چې هغه مونږ ته دا تعلیم راکړو چې بلوم ذمہ دار شته بلوم حاجت راوښته زمون هغه بیوقوف بشر خو ډیر زیات ضرور تپلی پیریان یو تقریر اوری ادیو تقریر نه بعد دا عقیده وایي چې لن نشرک بربنا احدا من با اچھر خدای سره بل څوک نه صدر کوي سورہ انبیاء علیہ السلام چې دنیا ته راغلي دي نو هر پیغمبر لومبای دا خبره کړې ده حدیث کې راځي بخاری نبی علیہ السلام حضرت معاذ لے چلے یمن تا اور ویلیو چې لومبای خبر هغه ته داو کا چې یو الله تعالی وبلا ورتداوا چې یو الله حاجت روا کارساز دے تو چل گئی دا خبر امن دا نو بعد آگے اور تاسبانی موزو زکات دے
اور بخاری دا حدیث دا حضرت معاذ سو زائے بیا بیا راوڑے گئے مطلب دا چرمبائے اگر بنیاد چکم دے ایمان اگر بنیاد چکم دے اسلام اگر دا خبر دا کہ سرے دے قرآن کی لا الہ الا اللہ دارمبائے عقیدوا دارمبائے خبر ہوا دا مخلوق اور دا خالق فرق دے مخلوق چکار کئی نو پاسباب ہوئی کئی پلا سنیول کئی پستر کو قتل کئی پوگن اور ردل کئی پخوتل کئی ایودا سے ذات شتے کہ بغیر دا اسباب کار کئی دا کی دو فرق دے مخلوق چلے اگر کار کئی اسباب پیدا کئی تو حاجت نشی سر کولے دا سے ذات شتے کہ اگر حاجت سر کئی حاجت پورا کئی یو سرے دے طالب دے اگر کوشش کئی علم کئی خمولا نشی یو مال دنیا دار دے اگر کوشش کئی محنت مزدوری کئی خپل رزق نہ گٹی یو ڈاکٹر دے اگر علاج کئی دارو استعمالی وہ بیمار جوڑنی چی نو محنت تسلی نشی پورا کھولے ڈاکٹر راہ والا ستا بیمار لبا دارو ورکی ستا بیمار لبا علاج کی وہ شفا نشی اور کھولے مالدار با دولت در کی استاد با سبق اخی وہ دولت بان استا حاجت چی اللہ نصر کے یہ غبدہ سوک شی درنا دارا جا محنت مزدوری با ٹول خراب شی نو ٹول انبیاء علیہ السلام لنبا دا خبر کولا چی لا الہ الا اللہ نشت حاجت سر کون کے بید اللہ نبل سو اور مخلوق چلے اگر ظاہری اسباب دلان نکار کولی سی خدا سے اور ذات شتے کہ بغیر دا اسباب کار کئی اور کم ذات کہ بغیر دا اسباب کار کئی اگر تغیرش الہ مخلوقات پستر کو لیدل کئی پستر کی لیدل نشی کولے وغنو اور ادل کئی تو وغنے بنشی نو ادل نشی کولے خدا سے اور ذات شتے کہ بغیر دستور کو عرض ہوئی اور بغیر تو وغنو ہر ہوئی دا سے اور ذات سے اگر ذات سے رب العزت مخلوق نہ دے اور مخلوق تو کشوے پدیو کیا گئی مخلوق کا صفات ثابت کی کیا گئی عرض ہوئی اور مرامدت کی گئی رسی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پرچار اور تفصیل کرے دیار رسکالہ مقامہ زمہ کے جواب مخلوق بغیر اسباب کار نشی بولے عوام مخلوقہ یو ذات طرف العزت شتے چاہ ذات چکل اخواری نور سکولی کی یحب لمن یشاء اناسا ویحب لمن یشاء الذکورا اور یزوجہم ذکرانا و اناسا ویجعل من یشاء عقیما آقا ذات چکل خوخشی چار لون اور کئی اور آقا ذات چکل نظامن اور کئی اور چار جوڑا اور کئی سوکشن دنیا کے گر گئی دارا یہ قرآن کریم اللہ ذکر کئی وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ ستارب پیدا کئی سے چکو کئی اور ستارب چن کئی ورکی سے چکو کئی ما کان لهم الخيارہ ما پکانا داخل شہدے اور مانا استمرار دنفدہ شری مخلوقات لمدہ اختیار میں دے کرے ما کان لهم الخيارہ شری میں دا اختیار مخلوق لنے دے اور کرے جتو چالا زیو اور کلشی چالا اولاد اور کلشی اصوت میں ذمہ دار دینے دے گردو دے سورۃ یاسین کی اللہ فرمائی ان نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم جزما خوشی ازتاسو ڈوبوم فلا صريخ لهم نشتے استاسو مددگار فریاد رسوک دا سسوکی ہے کہ اگر تک چگا ہوا ہے اگر مدد سے یو زین چار سکولی شم دارا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نیاوئی انکا انت السمیع العلیم یا اللہ
خاص تدار سوری جن کے یا اللہ تا پارز پروتے ملا ملا بے موسمہ میوے راضی اتپوس کی گی کہ انا لکھاظا دا میوے لچر کر رہا لے قالت هو من عند اللہ اگستا تعاون نشی کولے تعاون الگ کئی مخلوقات کی موجودی اور ظاہری اسباب سر ترسی لا سرسی پسترگ دیوینی جو اگستا امداد کو نشی لیکن کی موجود نہیں نستا تا سر تعاون نشی کولے اور قبلول کو کولے نشی قبلول کو دخلا کار دے اور انبیاء علیہ السلام دو ٹولو کانو یدعوننا رغبا ورهبا وکانو لنا خاشعین طول انبیاء بزرا مدد کولم دعا یدو منا خواستان دا غفتن را مدد کول طول انبیاء علیہ السلام بماتا فریاد کو انشاءاللہ را مدد سے اطول ما تعجزی کری رہا حضرت یونس علیہ السلام دریاب کی ڈوب دے وظنونی اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علیہ حضرت یونس علیہ السلام چکل پخبل قوم کو سشی توبہ لی ونقلا نو لا اوے خدا بتنگین کی پمار خدا بما بانی تکلیف نہ راولی نو دریاب تا خلق اقردو امیو قرد فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین درے الفاظ حضرت یونس سے استعمال کری دی اور دعا کی شرط دارے ارکان دعا دری دی دعا الگ رائے قبلئی درے اور ارکان موجود تھی اور داریں کی تو دعا شرائط تھی کہ کل تو دعا ارکان پورشی شرائط پورشی نخرائے دعا قبلی منذ ملا قبلی کی کہ مستر ارکان اور شرائط پوری کہ شرائط جانے پاکی کی اور سڑے مخ قبلے تک کی لیکن وہ دسی نہیں چٹول ارکان پورشی والے مشکل کی دارا کی جو دعا ارکان دی یو دعا کے دا شرط ہے کہ چانا غوارے اداغ متعلق تا دا عقیدئی کہ تب ازما دا حاجت پورا کے دویم شرط دا چاگا پاک ہو گئے تو ٹول نقصانوں نہ یو سڑی نے پیسے غوارے 100 روپئے غوارے اور داور کا سری سے امداد نشم کو رہے نہ کوئی کی نشم کو رہے نہ درکم ادو اول بداوا کہ نہ زما مطلب چلے غتا سر دے ادوین دا کہ اغاد نقصان نہ پاکو گنے کہ سری توا 100 روپئے خود در سری خود تدیر نہیں بکی دی نہ اگاوی زبصری میں چل درکم ضرور شاہ ندوم شردار ہے چلے چانا سے شیخ وارے داغا تعریف ہوتے اور دوم شردار ہے چیزان اور تا محتاج ہو گنی کہ سڑی توائے تا 100 روپئے دی تو سخی خزما یتیش کرے نہ کوئی چینی کرے زبا متا دیکھا حضرت یونس علیہ السلام دادرے الفاظ دا اللہ جناب مکی پیش گئی یو لا الہ الا انت نشتے حاجت سرکولو والا مگر تو یو زٹب شیما او دی ڈبی دون ما سکنشی خلاص والے بیستانا نزخلا کامل تعریف بیان کو ادویم سبحانک خدا دا ہر نقصان نے پاک بے وسنی بے علم نہیں ترقی گنا
غافل د مخلوقات نہ نہیں. نو دیم شرط بیان کر. ادریم شرط انی کنت من الظالمین. دریم شرط اللہ کا محتاج ما. ظلم پمانا دا کمی راجی. کلتا الجنتین آتتک لہا ولم تظلم منہ شیئا. اگر دوڑ باغونو میوہ با اور کولا میوہ بین کم ہولا. نو ظلم مانا کمیں. حضرت یونس علیہ السلام وی اللہ ز محتاج ماں کی طاقت کمزور ہے نچم خلاصے دے. نو دادرے والا شرطوں نے پورا کر. نو اللہ فرمائی فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم. میں دا حضرت یونس دعا منظور کرا ونجیناہ من الغم اور اگر تکلیف میں اخلاص کو وکذالک ننجی المؤمنین. اور دا زما قانون دے زما کتاب دے کہ چاپ ما اعتماد کو نظر دغا سے اخلاص ہوں. تو یونس نو وکذالک ننجی المؤمنین. دا زما قانون و قاعدہ دا جس تو ما اعتماد و باور کی نظر دان کی اخلاص ہوں. نو انبیاء علیہ السلام دا قرآن غاری اور قرآن کے اللہ سورت انبیاء کی ہوئی کانو یدعوننا رغبا و رہبا. طولو زپ و غم و خادہ کرامت کولم. دعا یدو غفتل یا طولو بماتا فریاد کو چا اللہ را مدد سے اللہ را رسے. اور قرآن کے دے خبری یو دے ظاہری بندہ سرا تعاون وَإِنِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ. کتاس و نہ تعاون غاری اتاس و لاس برکیگی نو کئی ور سرا. اور بول رہے قرآن کی ہوئی وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. اور دل کا نصر پمانا دا غلبی و دا فتح دا. یو استنصار گئے پمانا دا تعاون مدد کول. ایو نصر استنصار اور نصر پمانا دا حاجت پورا کولو غلبہ اور کول. اللہ یغزم آلات کی دی. وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. غلبہ بڑے نشتے مگر دفرائنا. پکثرت دولت غلبہ نشتے رے کہ پکثرت اب دولت غلبہ ہے جنگی بدر کے کفار غالب کی. دائیں حنین کے صحابہ گن دول ضرو کفار سلور ضرو اور کفار غلبہ رالا. اب قرآن وائی فلم تغن عنکم فئتکم شیئا ولو کثرت. استاس و غدل استاس فائدہ اور نکلا. نو د خدا او د مخلوق دا فرق ہو چې خدا غزات توائی چې هغه د سړي حاجت سر کوي بغیر اسبابو او مخلوق هغه توائی چې ظاهري موجودی نلاس بدل در کی کوله کدا اسباب دلان دي او کدا اسباب دلان دي ني نو هغه ستایم دار نشي کوله. او قران کریم چې کله په مشرکین رد کوي نو غرضم په دې طریقې کوي چې هغه تاسو چې کوم کسان را مدد کوي او صيغه د عقلمند ذکر کوي دانه چې هغه بوتان بت کو چاجو. امام راضی کړی چې دنیا کې حضور بیوقوف بچر کوي چې د خپل لاس نشه جوړ کې بیا هغه ته چې زما مددگار دانګي مشهور عالم محمد بن عبد الکریم شارستانی جو 15ویں صدی مجنون امام کل کتاب الملل والنحل دیم جلد 201 میں ترجمہ کی لکھی چیزوں عقلمند دانے کے خپل لاس نے اسے جوڑ کے وقت اجتماع حاجت روائے. مشرکان و چکم بت بجو مجسمے نو دائیں نہیں کہ دا بت دا کا کئی خدا چدا شکل کے رچارے دا روح راضی دلات منات بتوان جڑ کری او دا عقیدہ کہ دیکھ دا نیک بند روح راضی اور غضب انکار کئی. دائیں گے قرآن کریم کی ذکر کئی ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم
یقیناً اگر کسان چتا سے مدد کوئی اغستاس نے بندیان دی فدعوهم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین زکن چغو رانشی ستا منظور کیا خجیو کی استجابت منظورون الہم ارجل یمشون بها دئی پیش کے جراؤ پر سکتا تھا لہم دا عقل مند اسی غور کئی دئی پیش کے چرا بہیتا استا چتوارا مدد سے بابا پخور آگی تعالی ام لہم ایدین یبطشون بها اور دئی لاس سے کتابوں نسی لاس راو کو چتا نسی ام لہم آیون یبصرون بها ادستر کشتے تعینی ام لہم آذان یسمعون بها اغوا کی بہر بھی استا خبر اوری چطور تاواز کے چرا مدد شا نو تبا خواہ خواہ داوائی چنا بیخ پورا ہو رسید انداغ خدای دے او بیلا سے امدادو کو زمان ابیس ترگوی زولی دم ابی کو گنی زمان خبر ہوری دا نو بغیر اسباب چکار کے خدای دا دنیا دا اسباب والا دا کہ کل سبب اور سبب صحیح بھی پزائے لگی نو کار کو لیسی کل کے استالاس تا دشمن تا رسی نو سپیڑ اور کو لیسی نو چه استالاس دشمن تا نرسی نو تو طول ازلاس کو ناپی سخوک شو او کتداو آئی کہ بغیر اسبابو کئی را رسی نو دا خود خدای کار دے تا خود بندہ نہ بے خدای جوڑ کو دا شرک ایجنٹان کی کم دی آغا دانوئی کی پترا مدد کا آغای لار دی شرک صحیح خلق ہوتا دا شرک لار سمئی ورتا چکر اوری نور دل پسکئی جندے سڑے پر مردان کے ناس تھے اور سبب داوری دونی کے غاوری وہ پسبب پتار ٹیلیفون باوری یا بالا اوری چکو کے تا تنیولے استاد اخلے آواز اگے تو رسی میں انسان کے کار کئی پا اسباب ہوئی گئی اور ذات طرف رزت چلے اگر بغیر اسباب و کار کئی اغدا سے ذات تھے چرش پہ او دروازے کہ وہ سڑے دشپی اور دشپی وقت آواز کئی نو رب العزت اوری اور کہ وہ سڑے دروازی آواز کئی نو رب العزت اوری اور مخلوق چلے اگا پا اسباب ہو گئے بغیر دا اسباب و مخلوق کار نہیں سکولے نو دا شرک جنٹان آغا زمانہ کے اسم آغای داوئی آواز کو دائے کرامت تھے کرامت کا ولی پہ اختیار کی معجزے کا معجزہ ذکر کہ پیغمبر داغے دے اظہار نہ عاجز دے متکلمین طول دا معجزے تعریف کی اور قرآن وائی ما کان لرسول ان یاتی بآیت الا باذن اللہ نشت تان دہس پیغمبر وما كان لرسول ان ياتي بآية الا باذن الله سورۃ رات 11 سپارہ کے اللہ فرمائی اس پیغمبر اختیار نشتے جگہ معجزہ راوڑی مگر راڑی چخلا ورتا ہوئی چخلا ورتا ہوئی ادو خدا رضا شی دادا کی کرامت سرگندی کی خدا پہ اختیار کی نہیں چکر پہ اختیار کرے نو مشرکین جب اولیاء کرام نا اور جو نیکانو بندیانو نا دا طریقہ جوڑا کہ جو مخلوق پر شرک ورگرد دو اور مخلوق کہے تو شرک لار سمجھ لے چاہتا ہے کہ اوری سڑیا نبی علیہ السلام پر قریبی بدر ادرد اور کفار کہے تاسو زما اگر خبرہ جماعت دنیا کے در تکولا نو آغا تاسو من لوس
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور توئے وہ حضرت تم روسرا خبریں کے نبی علیہ السلام اور طیف فإنہم اسمع لما اقول دئی خاوری دن کی دی زچ سوامس سید سند لکھی کہ کلام کی تقیدات راشی نو اغا خاص بھی اور دارا کی قاعدہ دارا چد ظاہری دا عقل نہ خلاف راشی نو اغا معجزئی خاصی اور قطادہ راوی وائی داد نبی علیہ السلام معجزہ وا شامل کی زمن پدرین جل کے قلیبی بدر خبر اور دلے وا داد نبی علیہ السلام معجزہ وا فوت القدیر لکھی داد نبی علیہ السلام معجزہ وا کفایہ بینہا لکھی داد نبی علیہ السلام معجزہ وا باہر لکھی داد نبی علیہ السلام معجزہ وا اور مڑی ناوری امام ابو حنیفہ ہوئی بلکہ کہ مشرکان سے کہی کہ مذہب حنفی کی خوب بڑی نہ ہو رہی نوئی سیدی کے لیے سیدی مذہب شافی ہے صبح کے لیے شافی مذہب دے حنفی مذہب دے اب حنفیان نہیں دی ذکر شرک لاکھ پانے کی خلق ہوتا نو امام ابو حنیفہ خود قرآن اور سنت نہایت ماہر و امام الائمہ اور اگر پر یہ راست پیدا اور دائیں گی امام شافی کتاب الام کی ندی ویلی کی اوری امام مالک مدونہ کی ندی ویلی کی اوری بلکہ امام شافی دعوائی کہ قلیبی بدر خبر دا حضرت غیر دلی و دانے کی نوری اوری نیو لار مشرکانو یہ مخلوق تدار وانا کا چمڑی لال شاہ اور مڑی کا فریاد کو مڑستاوری ناول کو تا حنفی المذہب اور حنفی المذہب طول لکھی چمڑ ناوری اور چکم قلیبی بدر کی دا بدر کو فار اور ادھر ہو ناغد نبی علیہ السلام معجزہ و احناف ہوئی لیکن دل تک کی پیر تا مشرک تا ضرورت تے جیسے شرک لاکھ پانی دی حالانکہ قبر کوئی تعالی شفاعت کی نو اگر دورا نہ پوئی کہ اگر قرآن و حدیث نے پوئی یو دعا دا یو شفاعت تے دعا عبادت تے الدعاء مخ العبادت دعا عبادت تے اور مسلم کے راضی اذا مات ابن آدم انقطع عملہ کرے کہ وہ سڑے مرشی نداغا عمل بند سی نو کہ چلے قبر کے عبادت جائز بھی ہے بیا خود اگر تو بومو کی اور ترکامت اگر عبادت علمی دماغ میں پس وہ عبادت ختم شو اور دعا دا عبادت نو کہ تو مرے مالا دعا کی خواہ دا عبادت ہو اور دا خبر ہے کہ قبر کے نبی علیہ السلام وہی ماولد کی اور شریف صورت ملک لستو نو دا قبر اگا حالت نبی علیہ السلام تا منکشف شو کہ دنیا کے جو صورت ملک لستو اگا عمل حضرت چیز لے رہے دانے کہ اس عالم نے صورت ملک لی اور نبی علیہ السلام نے آگے تشبیہ اور گئی یعنی سمانا پا قبر کے اگر دنیا کی صورت ملک لستے ہو اور داغیر صورت ملک اثر پاک باندھے عالمی برزخ کیوں اور دا قبر میں دا قبر کو مطلب نہ دے حدیث کے راضی چکر نیک بندہ مرشی نو داغ ان فسالہ سبین فی سبین داغ قبر خدا پلن کی او یا کا یو طرف تھا او یا کا بل طرف تھا او یا کا یو طرف تھا او یا کا بل طرف تھا ہر سلور طرف تھا او یا کا قبر پلن کی نوچے نور خاطر انور پلتو تا او یا واخ نے سوار لسو شلی گا دشو نو سوار لس شلی گا دا خدای دا سپلن وہ شلی گا دا سپلن او شلی گا دا سپلن نو پیو طرف چی کچین او شلی شو اب پبل طرف او شلی شو نو تا چی دا قبرون کنی نو کم سے کم قبر کو زمون ملک دودرے گا دا نزدے قبر تک گری نو چا ڈالی گلے چاہے چاہ قبر ہو چلے گا دا پلن چھوئے دے
کچرنی پرنشے نو بیا خود دې دا مطلب چې ټول قبرستان کې معاذ الله ګورنګار پراته دي کافر پراته دي نو قبر پرنی خدا قبر نه دی له حضرت هغه مقام د روح چې کوم نه غځای او تخالوي کو او کدا قبر مطلبي خو به څار له سلګا د موږ د قبرستان ټول موږ ونري چپلم شو چې حدیث راځي ان فصالو 70 فی سبیل خدا قبر کا مطلب د روح هغه مقام دی چې کوم مقام کی روح پروت ته او هغه نیک بندونه غزای الله ورته پرون کړي دا قبر مطلب نه دی دا یې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ماولی سورۃ ملک کې لستو نو مطلب دا غي دار چې دنیا کې سورۃ ملک کې لستو نو دا غي عمل نمونه موجود ده لکه څنګه چې حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي زبېګا جنت تلړم نو اے بلال ما استاد پړو چغار واورېدل نو بلال کو مدینه کې ناستو نو بلال کله د نبی علیہ السلام نه مخکې تللی خدا نبی علیہ السلام هغه حالت ورته منتشر شوی دی هغه حالت ورته خدای خېلې دی چې پاینده وخت کې با حضرت بلال په جنت کې ګرځي او نبی علیہ السلام بلال کې بلال په مخکې روان دي نو مبتدئین او د شرک جنتان هغه ایراله د خلکو دوکو د پاره دا واقعات پیش کړو نو کتوای چې قبر کې دعا کوي نو دعا خو عبادت ته او کتوای چې نه شفاعت کوي نو شفاعت ته نه کار باندې نشته ولیکن شفاعت لا قرآن شرطونه ویلي دي یو به شفاعت نیک بنده الګ چې خدای ورته اجازه کوي الا لمن اذن له الرحمن الګ چې خدای اجازه کوي چې شفاعت وکړي او دین شفاعت به الګ یو سره چې هغه قیامت کې فیصله وشي چې تنه کې تمام وکړي او دریم شفاعت به الګ کوي چې هغه تدا معلوم شي چې سره موحد دی ورضی له قولا اور بے شفاعت بقی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے راضی انا اول من یشفعو ظلم بے سرم کہ زب شفاعت شروع کو اور زب کل شفاعت کو زبد خدای دربار کے پیشم پر قیامت کے فاحمد بمحامد ربی زبد خدای تعریفون ډېر ډېر بیان کم نما تبا اللہ وی یا محمد ارفع راسک واشفاعت شفا سل توتا واشفاعت شفا اے محمد رسول اللہ سر پور تکا اور تجھ سوارے درب کریسی اور شفاعت شروع کرتا شفاعت منظوروں جو نبی علیہ السلام رنبیہ میں شفاعت کی اور حضرت شفاعت بھی قیامت کے وہ قبر کی کمرے کی شفاعت را گئے چتو قبر کے معنی مرے شفاعت کی وہ قبر کے خلاف فیصلہ نہ شوی قبر کے لا قیامت نہ قائم شوی نبی علیہ السلام نہ شفاعت نہ شروع کرے نو دا قبر خاون نہ دعا کولے شي نہ شفاعت کو دی تو قبر تطلل سنت کی خود دو فائدوں دو پارا فانها تذکر الموت دے پارالار شي چې تاسو مر گیا چی او بل دې پارالار شي چې هغه ته دعا وکړي نو یو فائدہ د مړي دا یو د ژوندۍ دا د ژوندۍ فائدہ دا ده چې الته زنرم شي چې زبم دې ځای ته راځم او د مړي فائدہ دا ده چې ته دعا وکړي زمون د مذهب مشهور امام طحاوی 321 کی وفات 321 کے اور داغه مشهور کتاب ده عقیدۃ طحاوی او داغه شرح لیکلی دا مشهور انجی امام داغه صفحه 201 په تکلی کی چې دعا کول په زوات فاضله او دعا کول په حق د فلان انها من الادیه المبتدعه لم ينقل عن رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا عن الصحابه دا دعا چې څوک کوي جزو دعا کوم په زوات فاضله او دو دعا کوم په حق د فلان
عدد دعا کم پا برکت تفلان تحاوی لکی پا خپل کتاب صفحہ 201 پیتا چې دا هغه دعاګانو ده چې هغه بدعتیانو جوړه کړې ده او دا قسم دعا د نبی علیہ السلام نه نه نقل او نه دا قسم دعا صحابو کړې ده دارنګه د امام ابو حنیفه وکره ذلک ابو حنیفه و صاحباه تعوی دا قسم دعا د امام ابو حنیفه پر دې حرام ده او دارنګه دا قسم دعا امام ابو یوسف امام محمد عمر حرام میں دی صفحہ 201 پہ تو شرح عقید الطحاوی دا خو زمون د مذہب امام دے بدعتیان والو خلق ته خلق پر جوړ کو اپوزوات فاضلہ کی خلاصی کی نو قرآن کریم د دې سلور واقعات پیش کړي یو واقعہ د حضرت ابراہیم علیہ السلام کہ ابراہیم علیہ السلام پلار بخلاص شروع کی پر برکت اور دوم حضرت نوح علیہ السلام داغذ یہ بخلاص شروع نوح پر برکت اور دوم دا حضرت لوط بی بی اور سلورم دا حضرت نوح بی بی اور پنجم ابو طالب قرآن دا کسی ذکر کری دی جستاس و دا نجات ذریعہ یو عمل دے دارنگے نیک و خلق و سر محبت ساتل دام سا عمل دے اگتدار کے نیک خلق کو سلو گردو نو وسیلہ نہیں مگر نیک عملی اور قرآن کے لفظ وسیلہ دو رہ جی یوزل صورت معداش پگم سپارہ کے وابتغوا الیہ الوسیلہ اے ایمان والو اللہ تا وسیلہ ہونی چاہیے نو کدو وسیلے دا معنی جنے کان بندیان نسی نو دائے خطاب کو نبی علیہ السلام دے دا خطاب ادا حکم واللہ طول مومنان نو پیغمبر کم نے ایک مند نہیں لو اور کہ پیغمبر نو نہیں بولے نو دا حکم کو پیغمبر کم دے اور دو وسیلے معنی مدارک لکھی نیک عمل کول ادبد و نظام بچ کول جلالین لکھی نیک عمل کول دبد و نظام بچ کول روح المانی لکھی نیک عمل کول دبد و نظام بچ کول اور دا خبر ہے کہ نیکان بدیانو نسی اور دا غی پا واسطے اگاڑی روح المانی لکھی صفحہ یوصل شپگم جل دے آیات تلان دے کہ دا دعا دا پیغمبر اور دا صحابہ دا اہل بیت انہوں نقل مبتدین خبر ہے کئی دلیل پہ قرآن و حدیث نہیں سے پیش کھولے وسیلے مانا پیغمبر خپل کر دے بخاری کے نیک عمل اور اغدرے تو واقعہ کے غار کی بنشیو گٹ ور تراغلے ہوں ایوے تو وسیلہ لٹو بلے تو لٹو بلے تو لٹو یوے خدا ماد مور اپنا خدمت کرے ہوں نگر کٹا ہو دے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مقام وزنی کی نیک عمل دا مبتدین و دا مشرکین اصل مطلب دا ہے کہ دا مسئلہ خلق کی دا مسئلہ گڑا وڑا کی اور خلق تاغ صحیح لین جکم انبیاء پہ خودے ہوں کہ دا مخلوق اور دا خالق درمین دا صحیح لین دے کہ اللہ وائی وَمَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ زَتَا سَرَيْمْ چکم دا کی ایتاسو وَأَقْرَبُ إِلَيْكُمْ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ زنزدین دمرو درگننا نداستا کلا کار دے چستانو مخامخنا سے تو ہے مردان تزم چفلانی کیتا ہوئی چیز مارو تدا خبر ہو رسی نو خلق برتوئی وہ بیوقوفا روح کو دخواہ کنا سے اور تو ہوا ہے کنا دانا کی رب العزت تو اس مارے درگونی نزدیم اب نیک بندہ جو اندھیرے نورتوا دعا مالا اگوارا وہ انو کیا اگر جو اندھیری و حاضری اور کہ جو اندھیری و حاضری نے بیت دعا نہیں سکتے ہندوستان کے لئے جاپان کے لئے عرب کے لئے اللہ تعالی سے دعا اگواری دانا یہ چمڑ دے
نو قرآن و حدیث کے راضی تو نہ دعا واڑا زمون کو وطن کی جمن جنازہ کو نمون کا جو مڑ پہ جنازہ کی ہو اللہ مغفر لحینا و میتنا خدای زمون جوندیرنا وبخے افراد زمون مڑی مبخے مڑ کے راج پروت کراتا صاحب دیو وطن کی بدا سے ہوئی کہ نہیں دیو وطن کی بدا ہوئی کہ تم گولم بولے تو پاک سڑے بولے منگا ارنے کی منگل دعا گواڑا منگتالا غسل درد اور منگتا نہیں جانے پاک وہاں غسول فتح لنا ولا تنسنا دلتا ودا سے وہی نہیں وہ دوروں پہ وقوف مخلوق دے کہ دام ورتن ہوئی کہ کلپ کا فن لے کر غسل دیور کو ہتھوڑا دعا گواڑی ازموں کو وطن کے دستور دارے کی وہ سڑے مرشی نو کہا ډېر معتبري او ډېر نیک سړي وایي د دې عاجز په حق کې دعا وکړئ او دې وطن کې به دا دستوري یو پلان کیله راغلی ما غوښتل چې ماله دعا وغواړي و د عقل نمبر خبره کوي د قرآن او سنت نمبر کوي او مبتدین ما ته ساکال چاوي ساکال تفریح نه کې ما زه تفریح سره وکړم ما خود گلگت نہ خبر شروع کرو تر کراچو اپنے ملکوں کی میں کولا نستا تو تسلال پارا خبر میں رخلا کو کم کرو سکا لوگ اور دے ملک یو مرتدے نو دا کابل ہوں دا گن ملکوں اور باغے باس کے یو سعودی عرب نو دا مصر شام انڈونیشیا مختلف خلقوں اور دا خبر ٹولے پیش کی نو چو سڑے تو خدا کو کہ تو بہت کی اور وہ تب لکھے دس ختم کی نو بیا دے مل کیا اشتہارات زما مزدور شائع کر اب پتے مرکڑے چکے چا شک ہوئی نو لنڈ پتہ دا مکہ معظمہ شیخ الحرم کا سعودی عرب اگر نہ تپوس گئی جدا مناظر سم کے دا اور توبہ چاپ کرے گا اور توبہ کی وکلے نہ پسند کیوں سڑے ہوئی دا کتاب ماں بل جا نقل کرے زما دے ٹول کتاب نہ توبہ دا وہ ماں پہ اور پورا پتہ سور آسان رہا سعودی عرب مکہ معظمہ شیخ الحرم طه منتانا کا پوسٹ کہ پروس اکان دا حج پایام کے دا پاکستان علماء راغلیو اور دیو عالم کتابوں کہ پاگے کے داغدار کلیو چوریا امداد کو لیشے نصرت کو لیشے رسیدی چی اور اغدار کلیو کہ زواد فاضلہ آگے توبہ کلی رہو کہ نہ رہو تانا تا پوستو منتا جواب راکا نو ددا ہوتا سری دی ان پر خط کو لکھا تو پمنگ دے اعتماد نہیں نو سو لکھا نو چیز اخوار کور کہ نو ماہ پلو مرگورو تاوی چیز سو سو میں معاف کی کرنا ماں کو خپل مقابل ہم تبوت اور توبہ میں بیت اللہ کے بیوق کرا نو کر آگے نہ نوئی زائی کہ حلدہ بوتم اور پسلاشم نو جو سرے دور رسواو زلیل شی اور ٹول مخلوق مستی توبہ کی اور پجڑا دان خلاص کی چدلا رس دوسرے کے بکب چراغ دارت نو دے کرنا بزیاد بے حیا سو کی جغلان کوئی ڈیوائم نہ گولے نہ کور کی جمال کم دائرے حضرتوں بزیاد بے حیا سو کی اور اگر یو اشتہار نلے زمان مرگرو پدے ملک کے تقریباً 5,000 اشتہارات شائع کری دی سلور قسمت اور پٹونے کے درے پتی نکلی کل چاشا کی نہ تپو سروں کی نہ جو سڑوں میں دور تسلی اور کوئی لیکن آگا شان سے دخل کو تسلی کی ماں تو تقریر کہہ رہا بچے الکا خود معاف میں کی کہنا بس کی اور سن 35 نظارہ میں اس سن 74 دے یو سلو اخکالو یو سلو اخکالا مادا چاہ دے ملکی والا زمان مرگورو کیوں اللہ ہر سکوری سی اور نیک بندیان کی دی اگئی تا بدمو کو رہی اور نیک بندیان کی دی اگئی دعا ہواری اور سے اس رہے گردی زمان رنبا خبر پدے مر کے دعوی جلا الہ الا اللہ بغیر دا اللہ نبل حاجت روانشتے اور دا خبر قرآن کے
عام حق پرست کړی دا هغه مرغای چې په هوا الوزي هدهد ملاجرګل چې ورته وایي سلیمان علیہ السلام تک په هوا روان دی او چې حاضری اغستا نو ملاجرګل پکې نو وتفقدت فقال ما لي لا على الهدود وهدود نوینم دیکھر حاضر دے لعذبنه عذابا شديدا او لیأتینی بسلطان مبین سزا بساکتا اور کم یا بنت دلیل راڑی چولے غیر حاضر دے ومکث غیر بعید فقال احطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ یقین حدود را گئے وہ حضرت ما یو خبر را لتبنی خبردار مرغوی سلیمان علیہ السلام تو تنی خبردار او ما د مملکت سبا نه واجب خبر دل راوړې دي د دې آیات لاندې مدارک لیکي چې دې آیات کې رد پشیاو چې هغه وایي زموږ امامان پر سپودي او د دې زماني مشرکان چې هغه وایي پیران پر سپودي سلیمان علیہ السلام توکل او د صدر اوري انی وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم ما په یمن کې سبا کې او خزو لیدا بادشاہ اټوټ ساز سامان ورسره وجدتها وقومها يسجدون للشمس ما خزا هغه قوم مونږ چې نور ته سجده لګولا سلیمان علیہ السلام کو کیسو چې کله بیان وکړ ملا چرګ هغه وړې مرغې قال سننظروا اصدقت ام كنت من الكاذبين ګورم چې ته رښتیا کې دروغجنې اذهب بكتابي هذا زمارا خط وسا او زمارا خط هغه ته وګورځو انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم دا خط سلیمان علیہ په دې کې داله چې مددگار حاجت روا اولو بادشاہ مہربان دے امداد دا غزات لونی سے ابتداء رحمتون عام دی ملا چرگت خطواس اور روان شو غرمورا سے غرمے داغی جرگا پارلیمنٹ اسمبلی پاسے دلے وا اور بلقیس جو وعدے نو کرے خاون دنو چکر اغب ہو تو کیدا نقبل بنگلے نے میں فوج چار کیا پھر ادھرو اور بیا خپل بنگلہ کې به دن جنزیر واچو او درنده به ورته والا او داغه تاله کنجی وزان سره کې خدا ودو چې تله ټو کلی کې چکر وای چې خدا کم ځای ده یو اوچتا مانه یو اوچتا بنگلې ولیدا او خیال یو کې شاید دې کې وای د فوج د پاس راغې او روشندان کې یو پر کې دن نشه اچوے قتل بلقیس دو اور آگے کے پاس ہے خط غور دو اور کیا پر روشندان کے کیناس بلقیس کی خط تیرے پاس اپریو دے دے نوی خشوا اور چی خط او کو نو پہے بچو چی خط چارا اور دروازہ چار لگا دروازے دے جو کا تلا نو کنڈے لگے دلے وا جرندہ لگے دلے وا نو مطمئن شو جوہر کو چالی دے لڑ کرے نو بیا حیران شو چې خط چا راړ چې چار کیا پیرو قتل نو په روشندان کې مرغای ناستا نو پوښتنه چې دې مرغای دا خط ورغول لري هغه خپل منبران راجم کړو او خپل منبران ته انی القی الی کتاب کریم یو عزتمن خط راغله او هغه کتابي چې بغیر د الله نه بل مددگار نشته موږ سوچلو کو قوم ته دې کې جنگ کوي جنگ خونی کیږي تحفے تحائف بور کو رضا بے کو سلیمان علیہ السلام تحفے واپس کرے اور بلقیس بیارار مسلمان شو اگر یوم مرغی سر دا غم چی شرکی اور دا غٹ پر پولاوے غٹ پر اور ملک کے ناس سے اور ملک کے بغیر دا اللہ نے بل فکرہ مدد کی گی پیرا بابا را مدد سے اللہ ازوانا را مدد سے اور کل رضا پتنجی خولو را غلی دا مرغای سلیمان علیہ السلام ترالا
اور ته حضرت ماولی یو قوم چې به د الله نه بل ځای ته سجده پروت دي مرغا سره د دې فکر د دې مسلې هغه زمیندار صاحب یاسین چې د ګنتی مسلمانانو هغه سره د دې مسلې فکر او میدان ته ودنګل او چغه کړه وما لي لا اعبد الذي فطرني والیه ترجعون انا ذات چې دې پیدا کړم مال سری چې بغیر داغه نه بل ځای ته فریاد وکم اتخذوا من دونه آلهة بغیر داغه بل حاجت راوړي سم اقوم ته ولې بکانو آن فان کی هغه په کانو کې ډوب شو شهید شو او چې کله هغه شهید شو هغه خبره کړې په هغه عالم کې قال يا قوم يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين هغه عالم کې هغه خبره کړې ها قوم چې تاسو په دې چې الله زو بخلم او د دې مسلې په برکت یو بخلم په دې عمل یو بخلم جما چغوارے اور جیو اللہ حاجت روارے وجعلنی من المکرمین او گردو اللہ مال راد کرامت والا کرامت سشو کان پنو لگی دلے مرشو اینو کرامت سشو یا خدا عزت من کن زبدے مسئلے خدا جنتی کرم اولئک فی جنات مکرمون و جنت کے عزت من شیدی دالو کرامتوں اور اللہ وائی ما پا قوم عذاب صلاحکر نور آلے گرے وہ ما پا نظر دو غصیو قتل نو ٹول خاوری شو ٹول دور شو خان میں دور شو نو حق پرست پا دے باندے سر قربان کرے اور دو فرعون پا دلبار کے اغسڑے اڈار دے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ موسیٰ دیو جنوج نہیں چاہو یو اللہ مددگار دے هغه چا چې دا مسله بیان کړی دا قرآن هغه ته سړی وایي وقال رجل مؤمن من آل فرعون هغه سړی دا خبره کړې وه وجاء رجل من اقصى المدینه هغه سړی راغلی دې مسلې لره او هغه ثابته ته ځوانان وایي انهم فتنه آمنوا بربهم هغه ځوانانو دا خبره کړې وه هغه ځوان دا خبره کړې وه سمعنا فتى يذكرهم ويقال له ابراهيم هغه ابراهيم ځان دا خبره کړې دا مسله د ځوانانو وه دا د سړو وه دا د بادرانو وه دا خو د نامردو مسله نه وه چې یو سړی نامرد وي بزدل وي او د مخلوق نه متمدار یریږي بغدا کوي او چا چې دا بیان کړی دی قرآن کې الله دا غي ذکر کوي چې دا ځوانو دا سړیو دا بہادرو چا چې دا اعلان کړل مخلوقات تا یو الله ارڅ کولی شي یو الله مددگار دی بخاری تاریخ کبیر کی لکھی دی منیب یو صحابی دی هغه زمکه ترالم او دمکه په چوک کې شور نو ماوی هغه زوته دم ټکا نغرما نور لګیدو ایو ځوان لاړ دی او چغه وای ایو الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا او خلقو وای بغیر د الله نه بل مددگار نشته ایو الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا او خلقو وای به د خدای نه بل مددگار نشته یا الله حاجت روا دې بچ وشي کله چې هغه دا خبره کړه نو بعد خلقو دا په مخ دکان چوکړو ومنهم من يصب بعض وقت کنزل کړو ومنهم من يعصو عليه التراب او بعض خار راه سے پدې مخ ولوږي نو دا خلک خور شو دا مخه چچو بیا خلک را روان شو چې بیا را روان شو بیا دې ځان چغه کړه ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا او خلقو وای بین قرآن بل حاجت سر کی ان کی رشتے حاجت یو اللہ سر کئی ایو اللہ تا فریاد و عجزیو کئی نو بیا خلقو تا تکندر شروع کرو اور چاہے پا مخ خاوری وشتے چاہے پی دکانی ٹکرو
حتی انتصف النهار غرمه شا آمد و رفت بند شو نیو جنه رالا معشومه او جام کی اوپر آڑے ادمو خوینزو او پاگے سر پداوے پر سر لاس او چی بچائے ما خبر کی گا چاک چی دا خبر کردم دا کار ورسر شوئے دے ما تپوسو کو من آزا دا سڑے سوک دے دا جنہیں سوک دا نخل کو حاضا محمد بن عبداللہ یزم انہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محمد جیسا عبداللہ دے جو اجزا اللہ علیہ کرن چیزا بدا خبر خلق تکو اور داوڑک جنائی چیزا دائی نرد زینب دا سیدے غرمی اولاد وجہ تقسیر کئی نام تو پیداشو دے مسئلے لوے اور قرآن دے انسان دے پیداش حکمت کی بیانے وما خلقت الجن والانس الا بیعبدون ما جن اور انس دے پیدا کریو کہ مخلوقات تو وہ یو اللہ مددگار ہوگی عبادت عاجزی و فریاد یو فریاد اور عاجزی اللہ کا ہو گئی جامع نکلی جنحات العرس کے لا تعلیل یا بدون را داد یا کلون را نکرد کا کنیاد استاد حکمت پیراش یا بدون بیان کر اداؤنے کی تمام خوراک میں پیدا کرے جما خلقت الجن والانس الا لیاکلون معمولیان دے کر پیدا کی چیزان سے پیدا کی 700 سنسائے پیدا کی دا حجت قرآن کی ہوئی وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها دار زندہ سر رزق ذمہ دار اللہ وجین ندائے خنوع دی جما من دابۃ فی الارض الا فی الاسقاط رزقها یا نظر نیاز غیر اللہ تو اور حدیث صحیح کہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی مرو بالمعروف وانہو عن المنکر نقرائے دین بیان کی توحید بیان کی امنکر اغشے کی دین کی نہیں دارے رد کی فإن الامر بالمعروف والنہی عن المنکر لا يدفع رزقا ولا يقرب اجلا چاہتے حق بیان کرے داغر رزق خواہ نہ کمئی اور چاہتے حق بیان کرے داغر نیٹر نہ قبلی گی کتاب معجلہ قرآن میں دی استاد ایٹر بیچ کرنے مکی کی رسو کی وما كان لنفس ان تموت الا باذن اللہ کتابا معجلہ ایسوٹ دخل مرد مکی نمری نو مخلوق آگا یارہ پذر کے پیدا کرا تمہیں پیدا کرا اور پدے ملک کی شرک و بدعت زیاد کو اور قرآن کی خداوئی ہزار الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس پبانڈے و پخاریوں کے پسہرا و پابادی کے داسا عذاب کے راغلے دے استاد اعمال و پوجر راغلے دے نرمبائے مسئلہ دا انبیاء علیہ السلام دعویٰ چیو اللہ حاجت رو کر ساز دے اور بغیر داغر بل مددگار نشتے اور قرآن کے پدی جن مثال میں پیش کری دی یہ اجتماع سے پہاڑ تو اجتماع کی اللہ فرمائی صورت فاطر کی وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا لَا يَحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ کہ چکوئی یو مصیبت زدہ پچا تکلیف راغلے اگر چکوئی إِلَىٰ حِمْلِهَا چاہتا چکے کی چرا شمان آباد سرکو کے تبا لڑکا لا يحمل منه شيء کدے چکا ہوئی تو پار دخل مصیبت لڑکور بل چاہتا نپور دبانی شید دن ذرا پار ولو کان ذا قربا اگر چکل نکتے چکا والی ذا قربا قلوان تے والی اگر کہ سید نکتے چکا ہوئی اگر کہ نیا نکتے چکا ہوئی سورت فاتر کے اللہ فرمائی کہ چرے چکا ہوئی یو مصیبت زدہ فریاد کی یو تکلیف زدہ دا پارا دا پر تکلیف جرکورو لا يحمل من شیعون ولو کان ذا قربا پورتا بنکے شدن ذرابر اگرچہ اغددنی کی جدک پلوانی اور تاتا میاں سے سوئی نکرا مدد کر اور پر دینا نبی نکرا مدد کر
نتر صورت فاتر کافر یہ کنی رشتہ انصاف سر ہوا ہے. اور قرآن کی خدا وئی قل هو اللہ احد اللہ الصمد صمد انا ذات تیرشی جگہ حاجت سر گئی. نتر قل ہو کیا اللہ الصمد یا اللہ حاجت سر کو لوالا تھے اور جب تک کل آئے پھر ہمارا مدد سے ادبان ذمہ دار ہوا نہ تو قل ہو کافر یہ کہ نیتی انصاف ہوگا وہ قل ہو اور خلاف کے آگے اور فاتحہ کی وائے ایاک نعبد خاص اللہ تاتبا جزی کو مزو یو عاجزی دو دیرا چستا پلا سے دما خیر و شرمی ایو عاجزی دی عزت اور احترام عبادت ستوئی انا فریاد او عاجزی جد خپل معبود متعلق دا قدس آتے جزما خیر و شر دا پلا سیدی نو تب فاتحہ کی نو ایاک نعبد و ایاک نستعین اور حاجت سرکول تانا بغاران استعانت حاجت سرکول یو استعانت تے لا سرکول ایو استعانت تے حاجت سرکول یو استعانت تے چی اسباب اور لا سرکول دی اغب بندیان کی موجودی ایو استعانت حاجت سرکول پرکول دی ایاک نستعین خدا دا حاجت سرکول سامان تا نغوارم نو فاتحہ دستا ایمان دے خود ملک کی پیران و ذریعہ دا معاش گردول و شرک اور ذریعہ دا معاش گردول و کفر اور دار نظر نیاز بشورو قرآن کی یاد ہے کہ اللہ وی چمور حرام دا حرمت علیکم امہاتکم حرام دا پتا سمور اور قرآن کی وہ ذرا خدا ہوئی جب پکم شی آواز اسی چیزا دفران کی منخت دا دفران کی نہ کر دے نو قرآن کی وہ ذرا ہوئی حرام دے. سورت بقرہ دوام سپارہ کی وئی دا کلمات و کفر دا. سورت مائدہ پگم سپارہ کی وئی دا کلمات و کفر دا. سورت انعام اتم سپارہ کی وئی دا غشے پلیت دے اوہل بی فسقن. سورت اعراف کی سرورم زلوئی دا غشے پلیت دے. سورت نحل کی وئی دا غشے پلیت دے شپگم زل. سورت حج کی وئی دا غشے کے دے رچ دے یو نجس دے اور رچ دے. نجس وئی پلیت تا اور رجس اگا پلیت تا وئی جو اگر بوئی تی نجی لگا بول شو. نو قرآن وئی اگا منستا اگا شیرینی اگا چرک چرگوڑے چل باباگان پنمشی یا اگا سے کٹے پیسو چل اولیاء پنمشی اگے تا قرآن وئی رجس نجس نہ وئی نجس وئی پلیت تا بات کیا گئے تو قرآن وہی رجس مانے غل نچے سرے پہ غل وہی بسم اللہ الرحمن الرحیم نچے پہ حرام و بسم اللہ وہی نوحاو کافر کی گی اور حرام ہم بیا تشنی غلوم گی بولوں گی قرآن اور توجہ بول رہی دی رجس اور توجہ دے جدہ پراٹے چل کڑا ہے یو لسما پیش ہو دو وعلم ان مما ينذر العوام من الشم والزيت ونحوها الى ازراع الاولياء الكرام تقربا اليهم فهو صوت حرام. دا اولیاء کرام قرون بانی دا پیسے چوئی دا پیسے پیو گردو دا نہ پیو گردو دا چل چرگو ورکا شاملی کی باب ارتکاب سرا چلا غشے پلیت حرام بار لکی حرام مکتوبات حضرت مجدد کی حرام پیر بابا رحمت ملفوظات صفحہ 201 کی لکھی جا کے منست دا اللہ نے سوا بل جا پن مقرر کراکار موشد بابا میں داشے من لے نو پیر بابا لکھی صفحہ 201 کی جدا غشے حرام اور خضر طلاقہ بمرت بائنتن خضر طلاقہ دانا یہ پیر مانکیری کی ہدایت الابرار کی چدا غشے حرام اولیاء کرام دی کی حرام
خود ملک نہ تپوس ہو کے جب بابا کرے پکڑ رہے سما پکڑا استاد راشا نو قرآن و طوائی گن اور استاد بسم اللہ الرحمن الرحیم نو دا ملک ایمان دے آپ کو سرے خبر کئی وہ یڑ دا دیر تشدد دے دا تشدد دے جب خواہ دین یا سرے بیان نہیں مسئلہ کارا کئی نو دیر تو تشدد ہو گی نو دے ملک کے الفاظ تو کفر شروع پدے ملک کے خوراک تو کفر شروع دے خوراک تو شرک شروع دے اور خلق کوئی یار مسلمانان روز روز روان دے پہ روز روز پہ تکلیف شروع دے اور روز روز مصیبت شروع دے نتا دے ملک دستور دے اور عذاب پہ روز روز نہ واپس راضی اور قرآن کے خلاوائی سورت انعام کے کچرتا تو زمانہ فرمانی ہو گئی نزول برن عذاب بدر بعد مسلط برن عذاب حکام چاہیے جو ہوتا جو کری وہ تو مر کرے دیکھا میں ماں کو نور کر دے نہ تو تائید کو ماں ہوتا جو کری اور استاد عملیان کی شریعت سے در وقت آگئی اور تلڑ اور پاغذار کے اتفاقی قوانین کی کم منظور شیری یا وہ خلافی دی کہنا جبرن اتفاقی اور دا شیری کہ دے مل دور حق نہ رہو خزادہ اور دے مل دا ممبرائے حق سن کے دے سڑی دے دا خزے دے نو خزے و سرناسی دی کہنا مجھان میں تپوز گئی کہ پیدا خزے سرسرائی چین دا خزو کم دے دا شہادت منظور نہ دے داغ امامتی نہ منظور دا استاد مشرانو منظور کی چرے ملک کے رخجو موٹ سے اور دا ملک کے بعد دام ممبر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلیفہ کے حکام تیری کے لیے چنبے دمل حالت ہو رہی دموز کدئی موز خراب کر دے فإنہم لما سواہا ازیاء کموز ٹھیک نہ رہے نور بمجاد برباد کی نستاق و جیران اگر نیکان کے ساتھ وہ جیران کی کم سے کم 10 میچ کی ہوں کا نا چلے جموز پروگرام ہی کرو چتانوں سے نکلی چوگر ایمان سرتا جو شروع تھا تھا جب مقاجان نے پروس کی سو کے راضی دی تانے کی رپورٹ ہو کبیا چمنگور کرو گورو اگر نو فارش دیتا اگر کو لکھو نہ پورنا یونیورسٹوں نے منظور کری دیرو کی یونیورسٹی نو جوڑی دا استاد بنے کان و عمل دے نو فاسقان فاجران جو آگئی لغت کر شراب و کباب پی دا غیر مسلومیت سری ہوتی اور ہر کی برماس از ماس کا دا استاد کا عمل دی زد دے قائل کہ دا ملک بتوحید و سنت سمچی نو مشران بن سمی اور کہ دا ملک بتوحید و سنت سمنی نو مشران بے دا سے بدتری آگے چمڑشی دا فرعون اغاکار دے فرعون مانے بچے عذاب را گئے موسیٰ علیہ السلام تو چل کر چیا موسیٰ سوالو کا چخوڑا دا عذاب ملتی چاگا بلر شو ناغی بلاب بیمانی شروع کرا نخلارا پہ دیم عذاب را اس دے دا ناغا دیم اکبر من اختیار قرآن ہوئی اگر دیم دا غینا زیادہ نو بیا پہ چگے کرے غلام احمد پہ مسلطوں نے چگے کرے نو داغرہ پہ خدا بدتر راستے دا مرزا سکندر نو اگر خدا لڑے کو چگے والے نو اگر پہ بدتر را گئے ایوبر نو چگے شوری والے دور اس کالا نو اگر پہ بدتر را گئے احیان ملک والا والکاڑو نو اگر تکلیف مصیبت ہے نو اس پہ بٹو جی رہ گئے نوارو کا دین محبت راجی در باندھے خپل عمل درست کرا نہ رہے بولتا ہے تو سمشا دا کو عذاب دخرا دے ظالم حاکم دخرا عذاب دے بےمان مولا تو قوم بےمانی دا جو قوم بیمانی ایمانداری دا نیک حاکم دا قوم ایمانداری دا
زه اوس دیوان چې وخت خپل عمل تاسو نه دي درس کړي او آبادی چې کېږي د بره نه شروع کېږي د کته نه آبادی د ویښ نه سړي شروع کېږي بره قرآنۍ کېږي د ویښ نه راجمع شي ستاسو ملک وګورئ دا ژوند چې کوم موږ تېرو مسلمانان رسول الله صلی الله علیه وسلم بنده او بنده راغلی نو د حضرت دعاګانې دا وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام څومره مونځونه کړي دي په سفر کې او په حضر په کور کې چېرته دا چې صحابه را جمشید چې ایماندار دعا وکړي سنتونه پس او تاسو هر شان ته لا توبه کې اړم یې د نبی علیہ السلام په ژوند کې خلک وفات شوي دي نو چېرته دا دي چې څه تیل صابون راړي ګوړه صابون راړي چې مېز کې کېږي اور جو بولتے تھے پردے مار دا چرتے امام ابو حنیفہ کڑی دی اویل اسفات لزور ورکی روزانہ مرے کی گی اور تاسو اخبر عمل نہ پرے دی یتیم مال اور میز کی ملیان تیرے چاپے رہی جوارگر تمہاری ولکنا جواری بس کا ویسی ماں کا بدرہ دعائے جو کلا کلا بھائی لمو ماں اور رستہ جوارگر کی جہاں غطور مرگا کی پر آ جائے گا میں زمان جوار گروے سوکتی ویدا ملیان کی میں اس کی کینے غیم لیش کی گتی منگیم لیش کی گتی اور اگئی دے تیم مال کوئی زو پا کی جیویا کلا کلا پائے لما آخر تا جوار گر غطور مرگا گئی ناغی تا دیور رسو نوی دا چرتا خدا دین کی راغلی دی کہ دے تیم مال دے اور تے کیلا مینس کی ایو بولتے ٹیلے اور کو دا پی دیا دا پی دیا دا پی دیا چرتا دا ہو جوا فقہا کی مولانا گنگوہی رحمت اللہ علیہ کی دا دھوکہ دا فتاوی رشیدیہ کی دو کمار لگا کے چلے بٹوئی حاکم چندہ سے بدکار دے چلے یتیم مال کوئی ڈاکہ درو دیا چاہیے ندا سے بدکار دے دے تو خود جنم بدتر پکار ہوئے جد عمل دورا بے خود شعرے اور قرآن کی خرائط یتیم بارہ کی ذکر کی ان الذین یاکلون اموال الیتامی ان الذین یاکلون اموال الیتامی انما یاکلون فی بطونہم نارا ان الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا یقیناً آخرت چخری مالن دی یتیمانان حب ظلم سرا خیشی بطور وسيصلون سعيرا ادن بیکم جہنم تزرزر دن بشی جہنم تا دانا کی دین ذر اللہ فرمائی ومن یعص اللہ ورسولہ ویتعد حدودہ یدخلہ نارا خالدا فیہا ولہ عذاب مہین چاہتے نا فرمانی اکلا کہ اللہ عز رسول اقبارا ولا بکلی دا اللہ عز رسولنا یدخلہ نارا خالدا فیہا دن بے جمہور کا ہمیشہ بھی پدیور کے وَلَهُ عَذَابٌ مُّهِينٌ اور دل بھی عذاب دا چا عذاب کی رسوا کئی ذلیل کئی دلبات اور درین ذل قرآن کی اللہ پدی صورت کی ہوئی چتا سو دیتی مانا نمالو خوارم وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا سوچو کی دا کارون حرام کری ظلم کئی دا کتاب نا فرمانی کئی ومن یفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصلیہ نارا وکان ذلك علی اللہ یسیرا مخلوقات تلاب و ظلم کی گی حدیث کے راضی چو بڑا نفل کو مزد کو بنی اسرائیل کے اور نکان چرک راؤنی سو اور اگر وزر اخلی اور چرک والے
نو اللہ فرشتہ راولے گلا اور پدې خلق عذاب نازل کا نو فرشتہ اللہ چخوا یو شی خدار دے په موږ باندې ستا عبادت کی ویسے دې بیمار نه اور شروع کا فإنه لم يتمحر وجهه في قط دو تنظیبانی چلو خلن دراغلی لما بدین دو تنظیبانی خلن دراغلی ظلم کی گی زما کتاب رانی گی اور دو تنظیب خلن دراغلی دن اول شروع کا داخل زمت حال دے یتیمانان سر بے انصافی کی گی ظلم کی گی ڈاکے کی گی اور خلق خوشحال اولاد دے اور شیخان فراج بابو دو گستاخ ابو دو استاد ایسا وسیمہ زارا داخل ریمل ستا دستور دے فخدا یقین کا عربو کی دو شیخ ابراہیم مہیدس کے ناسم دو بدات ذکر راگے واللہ علم چی دا مصرو کو دا انڈونیشن جو عالم مانا تپوس کو استاد ملک بدات میں زنشم علمال شرم راجی دا ہی کمال تو ہے شرم میں مال راجی دا سے شرم کرنے دی اور داستان سے ملیان اور شیخان خودی سو خودی ہوئی کرنا جسے زمین ملک کی دا ہلی کی گی دسکات کی للا دا زمین ملک کی گی دا ملک کی مان دے اور چاہے غیرت نہیں تو خوشحالی دا تو مسلمانی دا انگے مسلمانانی ستا تنظیبہ نے خولا نہ راضی خلاف دو سنت پیغمبر کی گی اور خلاف اللہ کے دن کی گی حالانکہ عبادت کے پورا اتباع سنت اللہ ڈاکٹر روزہ اور حضرت تقریر کئی پیگاہ کے چار چموز نمک کے قربانی کرے گا جوابی کی فقامہ ابو بردہ بن نیار حدیث کے راضی جو صحابی ادھر ابو بردہ بن نیار وہ حضرت جمع کور کے چیلے ہو اور زما کا انجام میں جزانوں اور بچی میں نہ ہروں نما خالص پن ایک نہ طے کرے چراٹلم قربانی نہیں کرے گا حضرت اور کہتے قربانی کو نہ رشے زما وہ طریقے خلاف نہیں کرے گے ستا قربانی نے تو منظور ستا دعا پر طریقے دے پیغمبر دا ستا خیرات پر طریقے دے پیغمبر دے ستا عمل پر طریقے دے پیغمبر دے اور مخلوقات کو دان مزدوری کی دا انصاف دے عمل ادائے کار دے دان کے دامل وعدوں کو انگان کئی سکان کئی عیسائیان کئی اور تو جان تو مسلمان میں لستاو عدد آگئی پر طریقے دے دا حضرت طریقہ دا حضرت داوا اور کہ پختون توا جس طاقت تا ڈولکے ہو اس طاقت تا گٹ شم نمر کئی اور جکا دا وعدہ کئی نڈمان کوئی راشی ڈولکے اور تو ہوئی اور خلق تو ہوئی گٹ سی ورتا ندا ستا غیرت تے نوازدہ سی لکر آتی چکے اور دینزوان طریقہ دا کہ مرمن نہ لراغلے ناوے نہ لراغلے ڈوڑائے ورتا اور سنت طریقہ دار کے ڈوڑے راہ والا پتیرے کی الگ جینا ہے ولیمہ ولم وہی ہو جائے کہ دو تک سزا خاون نسپی ہو جائے شو نسار ڈوڑے اور کرو خوشحال ہے ندا خود رسم ڈوڑائے رہا اور دے رسم ڈوڑائے تھا مولیان پیران مشران ٹول روانی شمپ کی وہی دے مار داستا ایمان دے دے مر اور دا طریقہ چتے خرے دا دے مر طریقہ اقام نہیں جان پریشان ہوتے ایمان دارو اقام نہیں کہ چاہتا ہے وہ سرور دا خود دانوں نے روم دانے طریقی دی بدے مل کی اور دا طریقہ جو سنت پیغمبر کی گئی اور تڈول کے وہ الگ کی سنت ہی وہ ڈمان راہ والی کی اڈول کے ہوئی ستا سرور کا تو سنت کو نماز پسند نہ دیتا اڈول کے وہ دا طریقہ دے ملک منگا توٹ دے ملک چلتے ہوئے نشو صحیح خبر آپ پورا گولے نشو وہ تجھ دے دیوال تنم کے دا عبداللہ خان دے دا عبداللہ خان سے عقیدت استاد ایمان نہ دا استاد معاشرت ایمان نہ دا سنت نہ خلاف دا تو عزم مسلمان ہے آج میں چلے لے
پاک مہربان مسلمانی کے نہ پہلم مسلمانی نم دا عقیدے دا اور مسلمانی نم دا عمل دے کہ تو عمل مطابق تو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوگا کے دماغان نہ بعد سبق ناشتو اور ذکر کو پتا ہوا حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا چاہو ابو موسیٰ شریع ہوئے چستا کو جماعت سے میں انہیں طریقہ دیدا یہ سب وہ تمول نہ پس بچوں کو سروائی سبحان اللہ الحمدللہ اپنی مسعود اور تو کہاں تو ہوئے ماں حسونو انتظار رہے گا ماتا دا قتل حدیث کے عادی عبداللہ بن مسعود اپنا جوہرات استاد جماعت کرا گئے اور تیمور سے خلق کو ہن چھوڑو کیوں حضرت ابن مسعود اور تقریر چھوڑو کیوں من عرفنی فقد عرفنی ومن لم يعرفني فانا ابن ام عبد ما کے سوک پیجن کو پیجن میں اور جماع سوک میں پیجن عبد اللہ بن مسعود میں دا جانے ما حضرت سرا غسلی دامت بری کری ندی وحاضر اوانی لم تبصر اور غنو خلاف منگ ندی مات کری کہ کم کے منگ حضرت سرا خوراک کرے لقد جئتم ببدعت ظلماء تاسو طور بدعت پیدا کر صحابہ خدا سے ذکر نہ کرے اور بیا کانی رواغ سے رہا یو پکا پرے اشتر جماعت نے اشتر نہ آئی خود ذکر کو پر طریقے سے صحابوں کو ہر جوڑ کرے تراؤ کے بعد ہر شروع سی سات عمل کے وشاید کی نہیں تراوی چور سی ہم شیخان ہر شروع کی آزان نہ ہوئی در کی صحابی تے گئی صحابی حضرت ماتا دعا کا اور ماتا دعا الفاظ اٹھایا نبی علیہ السلام اور تو دعا کہہ رہا اور الفاظ بخاری کی راضی آمن تو بنبی یہ کا دانا پھنس دے ماں ایمان اور استاف نبی کہ کل حضرت دعا اور تو کرے اور آمن تو بے رسولی کا حضرت لا ماتا طلب نبی کہہ دے رہے ماتا طلب رسول نہ کہہ رہے ماں کے کم لفظ خیر لگا ہوا ہے انہیں لکھی دیکھیے حدیث کلام دے کہ پیغمبر کم الفاظ دعا گانے ہوئے دیا کا دعا بوائے دہی درود تپوسو کا درود تاجے پر کے بل دے صاحب الطاق والمعراج والغم ہوتا کرتا پیغمبر کا درود پہلے کون درود کے تب مجھ کی بات ہوا ہے کہ نا بعد میں ذکر اسکار طریقے بل جڑ کری وہ تو اس سے پہ ہو دے برابر سامنے یہ چوک ہو گئے کتاب پہ ہو دے عقیدہ خلاف سنت شویرا اور خلاف شرع شویرا دانی کی ذکر اسکار خلاف شرع دی غم و خادی تو خلاف شرع کری دی نو کم سے کم بازار کے سودا کے دکاندار تو مالے ہوتا لا بے تول اناف لے وہ تو بے تول جیت ڈاکٹر دن کو قرآن حدیث ہوتا لگا نا لوگوں نے بازار تو کو مانے اور دن تو کے قرآن و حدیث کے چلتا تپوس ہوگا کہنا استاد نا استاد قرآن و حدیث کے رات کم کم حاضی کی منگو رہا کم اب چیزیں داشتے گا تو گیا نو دا خود دین کو تو نہ پہلے نو کم سے کم زمان مہربان عزت مند دین کو مطالعہ دانا گے دا قرآن کا الفاظ صحیح أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ یہ آسر ہے کہ درو جنتے ہیں قیامت بڑے درو کوئی نہیں منی دا سوک دیں فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ دانا سرائے کہ یتیم نہ ٹھیلے ہوتی یتیم مال تو یتیم سی نو اللہ ہوئی دا تاریخ قیامت نہ منی اتوار استاد نصیب نعمت اطلاع اللہ تو اول قرآن گورا نو زمان مہربان زمن مطلب ہے کہ عمل تو قرآن و حدیث برابر شیدا سے گرانا خبر ہونے لگا